غمزه فلی سر لوړی دی حکاس نومی جریدی دی یو زر دو سو دوش پیتمی گنی پا زمیمه کی چی پا اوام دی چلورمی می آشتی دی چوار لسو پین لسم کال کی سادی رسوی دی او دی اولاند عدیب او جورنالیست محمود بن محمد المدنی چی ادب کتابونه دی نور پسترگو لوستی دی تاریخ کتابونه مجلی او جرائدی لدیر و خلقو څخه اورېدلې کله ناکله به یې کوم ملګری دې ته اړ کاوه چې د شپې تر دریو بجو پورې ورته څه ولولي تر دې چې داسې وخت هم راغلی چې په علم او ادب کې د یوې لویې مرجع حیثیت غوره کړ. مصطفی امین دی الشرق الاوسط جریدی پخپل ځانګړي کالم فکرتا کې دی نوموړي ادیب پو خبره دا شراخی دی تیرګرو په تیری دی چل بازانو پر چل او دی زور ورو پر زور فقط پند دقیقی صبر وکا دیر زربا تازینی پر زبکا بریوز او زولنی با ماتی بندی با لبند را پشیزی تیار با لارشی او روم سباون با راک کارشی تو فقط صبر دیو شاعر کوینا څومره مصیبتونه چې پر انسان راځي او دی هغه دی غمونو لعملا گرزی بالاخره الله تعالی جل علا شانه انسان تلهغه خلاصون ور په برخه کی ما پریاس کی دی البانیا لهغه مفتی سره وکړه چې په البانیا کی کمونستانو په 25 کلنۍ باندې محکوم کړی نو نوموړي راته خپل قصه داسې بیان ما دی کمونستانو په زندان کې ډېرې لوړې او زورې وګالې لدی عمل اما خپل زړه تا پلمانځ ډاډ ورکاو چې د کمونستانو دی ویرې له عمله به مې د تشناب په یوه کنج کې ادا کاوه تر دې چې الله تعالی جل اعلی شانه د خلاصون لاره پیدا کړه. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل پپای کی ہوئی دی اللہ تعالی نے نعمت اول الرولین سرا بیرتا ستانس پپای کی هغوی دی الله تعالی لنعمت او لورین سره بیرته ستانه سو. هلته دی جنوبی افریقا رئیس ویلسن منډیلا چې پورا 20 کاله یې په زندان کې تیر کړل نوموړي له تیری او استبداد څخه د خپل ولس او ډلې د خلاصون لپاره ډېرې چیغې ووهلې تر دې چې بالاخره خپله دنیوي موقع ترلاسه
ورق چه بالاخره خپل دنیاوی موقع ترلاسه نوفی الیهم اعمالهم فیها دیوغوی دکلولو طولا دیوغوی دکلولو طولا میوا من عمل تورکو دغرات اللہ تعالی جل اعلی شانہ فرمائی ان تکونو تعلمون فانہم یا لمون کما تعم تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون كتاسي قراو وغالي نستاسي پشان ہوئی ہم قراو قالل او دتا سي پشان ہوئی ہم قراو قال او تاسل اللہ تعالی نہ دیغ سہی لمنیا چو ہوئی ہلمن ندی دغرات فرمائی ان يمسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله اوس کتاسی تپیس وی نو لدنا مخ کستاسی دخمن اڈل هم ہم داسی تپیان سبی این یمسکم قرح فقد مس القر قوم قرح مثله اوس کتاسی تپیس وی اوس کتاسی تپیس وی نول دینا مخکستا سی دخمن دل هم امدا سی تپیان سوی مخپکی